غني بیا ولسمشر شي. لیکنه ډاکټر نیک محمد ویال. کابو میاشت وړاندې په ټول افغانستان کې ولسمشریزې ټاکنې ترسره شوې چې د ټاکنو خپلواک کمیسیون د لومړنیو شمېرنو پر اساس تر 2,700,000 کسانو پکې رایې ورکړې. د ولسمشرۍ دا ځل ټاکنې دوه مخکښ نمایندان لري، اوسنی افغان ولسمشر محمد اشرف غني او د حکومت اجرایه مشر ډاکټر عبدالله عبدالله. تر اوسه په رسمي ډول د ټاکنو لومړنۍ پایلې هم نه دي اعلان شوي، خو دولت جوړونکی ثبات او همپالنې ټیمونه د خپلو بریاوو وایي. بیا هم تر ډیره دا احتمال شته چې په ټاکنو کې به یو ځل بیا ولسمشر محمد اشرف غني د دویم ځل لپاره واک ته ورسیږي. غني به دا ځل د تیر په پرتله ډیر بنسټیز کارونه ترسره کړي. که په لنډه توګه د ولسمشر غني 15 کلنې دورې ته وګورو نو د اقتصاد یو څه خپلواکي، د زورواکۍ پای، د تدارکاتو سمبالښت، د کانکور او ملکي چوپړونو ادارو کې روڼوالی، د افغاني صادراتو منظم لیږد، د اوبو مهار، هوایي دهلیزونه او نورې بنسټیزې چارې شمیرل کیږي. هیواد کې بیکاري، ناامني، د پوځي او ولسي وګړو تلفات، د حکومت دننه د اجرا ریاست په شمول د یو شمېر چارواکو سرغړونې او بغاوتونه او د تیر ټاکنیز کمپاین پر مهال د شوي ژمنو نه ترسره کېدل د ولسمشر محمد اشرف غني کمزوري ټکي ښودل کیږي. که دا ځل ولسمشر غني د ولس په رایو سره واک ته ورسېد او د نسبي بغاوتونو او ګواښونو د ارامښت په پار یې سیاسي ویش ونه کړ، نو ښایي چې لاندې اساسي چارې ترسره شي. لومړی، ولسمشر غني په قومي او ژبني تعصب تورنیږي، خو په حقیقت کې داسې نه ده. غني قومي، ژبنی او سمتي تعصب نه، بلکې ګوندي، قومي او ژبني امتیازونو پر وړاندې مقاومت کوي. ولسمشر له هغو کسانو سره توند چلند وکړ چې د تاجک قوم په نوم یې جامعیت ګوند ته ګټې لټولې، د ازبک د حق په نوم یې جنبش او د هزارهګانو د حقوقو په نوم یې د محقق او خلیلي ټیکهداري په رسمیت پیژندلې وه. ولسمشر صلاح الدین رباني بې صلاحیته وساتو، خو بیا یې امرالله صالح او نور هم د ملي یووالي حکومت په لومړیو کې او هم یې په وروستیو کې پر ځان راټول کړل. ولسمشر هیڅکله له تاجک سره تعصب نه دی کړی. تیز او تعمیري چلند یې له جامعیت ګوند سره و چې هم یې قومي ټیکهداري کوله او هم یې زورواکي. جامعیت یې یوه بیلګه ده. غني به په نوې دوره کې ټول هغه ګوندي او قومي جاذرې چې د پښتون، تاجک، هزاره او ازبک په نوم رامنځته شوي دي له منځه یوسي. نور به د احمدشاه مسعود په نوم زورواکي او بېقانوني وروستی پړاو ته ورسیږي. قومي تعصب هغه دی چې څوک یوه ذره وحدت تړنه د افغانانو ترمنځ نه پرېږدي. د پدرام پیروان چې د پدرام د افغانیت ضد ناره کې له پدرام هم وړاندې دي، د غني په نوې اداره کې به یاد د یووالي په کلمه یعنې افغانیت راټولیږي او یا به هم دغه شریره څیرو په بڼه منزوي کیږي. اقتصادي، ښوونیزې، رغنیزې، بنسټیزې او د فساد پر وړاندې چارې د ولسمشر غني د اوسنیو ټاکنیزو منډو سرلیکونه هم وو، خو د زورواکۍ پای او د قوم ټیکهدارۍ جنازه د ولسمشر غني په بیا ځل ولسمشر کېدو پای پیدا کولی شي. د افغانستان، نړۍ او سیمې د مهمو خبرونو، پیښو او جریانونو په اړه د تازه، پر وخت او دقیقو خبرونو لپاره د روحي ویب پاڼې د یوټیوب چینل لایک او سبسکرایب کړئ، ترڅو زموږ نوي او تازه ویډیوګانې پر وخت درته ورسیږي.